السلام علیکم ګران شاګردانو. الله دې وکړي چې روغ جوړ بس. راځه د نن سبق تر نن سبق چې دی هغه بیا هم د انګلیش سپیکینګ دپاره جملې دي. داسې جملې چې موږ به یې ډېر استعمالوو. راځئ دا راسره زده کړئ. ویډیو در پای راسره وګورئ. ټولې جملې دا به ستاسې په سپیکینګ کې ډېر زیات کومک سره وکړي. بیا په انګریزي کې هېڅکله مشکل د سپیکینګ دا نه وینئ. It is dangerous to go there. It is dangerous to go there. هلته تګ کول خطرناکه دی. It is difficult to prove this. It is difficult to prove this. دا ثابتول ګران دي، مشکل دی. Don't trust on hearsay. Don't trust on hearsay. پراره ویل سوې اورېدل سوې خبره باندې اعتبار مه کوه چې ثبوت یې نه وي. hearsay چې څه چا وویل واد ویدله خبر. How is the family? How is the family? کورنۍ دې څنګه ده؟ How does she look like? How does she look like? دا څنګه ښکاري؟ Should I bring it? Should I bring it? As a ram. I bet the ram. It is all yours. It is all yours. دا ټول ستا خپل دی. دا د یو سره تلل دا یو ګرامر دی. ښه. Don't baffle me. Don't baffle me. ما ته دوکه مه راکوه. ما مه پله ګرځه. I will try my best. زه به پوره کوشش وکړم. I will not give up. I will not give up. زه ماته نه راوړم، نه یې پرېږدم. Don't judge him by his face. Don't judge him by his face. مخ ته یې مه ګوره، په مخ یې فیصله مه کوه. یعنې و رنګ ته یې مه ګوره. څوک چا په رنګ ته وګوري په هغه فیصله کوي چې دا ښه یا بد سړی دی. It is for your welfare. It is for your welfare. دا ستا د کامیابۍ د ښېګڼې دپاره دی. Why did you come back soon? Why did you come back soon? ته ولې بېرته ژر رالې؟ When did you return from Dubai? When did you return from Dubai? ته له دوبۍ څخه کله واپس رالې؟ return معنا واپس راتلل. Who allowed you to come here? Who allowed you to come here? تا ته چا اجازه درکړه چې دلته راسې؟ I am fed up with you. I am fed up with you. زه ستاسو تنګ یم. زه ستاسو په عذاب یم. fed up څوک په چا باندې موړي ځي، تنګ په عذاب. How disgraceful. How disgraceful. دا جمله هغه وخت ویل کېږي چې څوک یې څومره بې عزتي ډک خبره دی، بې عزتي عمل دی نه. I am getting angry. I am getting angry. ما له خشم راځي. Finally it is done. Finally it is done. اخر کار وسلو. بالاخره کار وسو. Hold the line or stay on the line. Hold the line or stay on the line. پر لیکه اوسه، یعنې ټلیفون مه کاټوه، ټلیفون مه بندوه. Hold the line پر لیکه اوسه، پر لیکه پاتې شه. مننه. دا زموږ د نن سبق انګریزي سپیکینګ پریکټس ولو جملې ولې.